ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، تفسير دا مجالس دا مباركة سلسلة دا الله رب العزة بتوفيق او داغه پر رحم او کرم سره روانه و. پاغه سلسله کې نن زمنګ اتم نمبر مجلس یا اتم نمبر عفوا شپږم نمبر نشسته ده. پاغه سلسله کې نن زمنګ شپږم نمبر نشسته او مجلس ده چې په دې کې به د سورۃ فاطر ترجمه او تفسیر دا پورا کو او داغی وضاحت. سورۃ فاطر دا منگ پرونه بل رو شروع کرده او پرون منگ اتلسم نمبر آیت ترسیدیو. آخرینیت که دا خبر بینیده چی دا یو انسان بوج بل انسان نشي اوچتولی. هر انسان د خپل عمل ذموار دی، د هغې تپوس به ترې کېږي د قیامت په ورځ. او که چا باندې درون بوج کېښودی شي د ګناهونو، او دی بل چا ته آواز کوي چې راشه زما نه اوچت کړه، لا یحمل منه شی، هیڅ شی به ترې اوچت نه کړی شي. ولو كان ذا قربة اگر که ده خاون ده ده خپل ولی، اگر که خاون ده خپل ولی بیتی مسانی شو چطه ولی. بیتا خبر بین شوی ده چه نصیحت ده پیغمبر ده خبرونه، یا پیغمبر یر ورکی اغا کسانو تا چه اغو یریگی ده اللان پا غیبو سره او پا بندی که ده منزه، او چا چه زن پاک کو نیقیناً پا کول کئی دے دا پار دا فائدے دا خپل زان فائدے دا تا دا که زانی پاک نکو دا غلط و عقایدونا دا غلط و اخلاقونا دا غلط و خوینونا نو نقصان هم دا تا دے. پا دی زمان خبر ختم شیوا و صلی اللہ سبحانه و تعالی پا دی یو سو آیتونو کی د مؤمن او د کافر په منځ کې فرق بیان کړي. د مؤمن او د کافر په منځ کې فرق بیان کړي دی چې وګوره ایمان والا په کوم ځای کې دی، او وګوره کفر او شرک والا په کوم ځای کې دی. لوی فرق دی، معمولي خبره نه ده. یو سړی په الله باندې ایمان لري، یو سړی ایمان نه لري. یو سړی موحد دی، د الله سره شرک نه کوي. یو سړی مشرک دی، دا یو خبره نه ده که څوک وایي چې دا خو وړه خبره ده. نو الله رب العزت وایي په دې نولسم نمبر آیت کې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم وَمَا يَسْتَوِي الْأَعْمَى وَالْبَصِيرُ او نده برابر رند و لدن کے یو طرف تلون ده بل طرف تلیدون کے رون آگا ده چه ده کفر و ده شرک پتی روک پروت ده او لدن کے آگا ده چی دا غصر دا ایمان نور و رنا دا دا قرآن رنا و سر دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا احادیث و رنا و سر دا لدن کے دے ہر سو تخکیری
موحد دی. زړه چې دی دا د توحید د نور نه ډک شوی دی او بل طرف تړون دی. ولا الظلمات ولا النور او نه تیاري او نه رڼا. تیاري او رڼا دم برابر نه دي. څنګه چې ړون او لیدونکی دا برابر نه دي نو دقې شان تیاري او رڼا دم برابر نه دي. دیز کی گورا د فائدې خبره یاد کړي. الظلمات ولده جمع د تیاري. النور رڼا یوا دلته جمع نه دی راوړي. یعنی تیاري ډېری دي رڼا یو ده. فائدې دلته دا ده چې د ګمراهۍ لارې ډېری دي او د حق لارې یو ده. ولا تتبع السبل اللوي دير لا رتب لهدي مكوي كما لارتي لا ترسي ود هداية ود حق لار أغي ولار ده هرشي لاري ده قمراهي دي ود باطل دي نو أغي ديري دي نو ديزي كاللوي چه تيري تيري ده قمراهي هو قسم قسم تيري دي. ها د هدایت رڼا د توحید رڼا د ایمان رڼا هغه یوه رڼا ده. د ډېرې تیاري په مقابله د یوه رڼا کې هیڅ شی نه دی. نو کوم سړی چې مشرک دی دی په تورو تیارو کې پروت دی. د مثال د شپې د تیارې په شان دی. او کوم سړی چې موحد دی مؤمن دی مسلمان دی د دې مثال د ورځې د رڼا په شان دی. نو کوم ځای کې دوی یو شان کېدای شي. د شپې تیاره او د ورځې رڼا دا یو شان دی. لوی فرق دی په دې کې. ولا الظل ولا الحرور او نه سوری او نه ګرمي. سوری او ګرمي هم یو شان نه دي. لوی فرق دی په کې. نو څنګه چې په سوري او په ګرمي کې فرق دی په تیاري او په رڼا کې فرق دی په ړون او لیدونکي کې فرق دی دغه شان په حق او په باطل کې فرق دی. دغه شان په مؤمن او په کافر کې په موحد او په مشرک کې فرق دی. دا کېدی نشي چې دوی یو شان وي. وما يستوي الأحياء ولا الأموات أو ندي برابر جوندي أو نمري. جوندي أو مري دام برابر ندي. دي زيقورة دا فايدة دا كيش الله مؤمن موحد جوندي ولي أو كافر مشرك مري ولي. یو سړی چې ژوندی خو هغه هم دی نه. دلته مراد هغه حقیقي ژوند هغه فایدمند ژوند چې هغه میلاویږي په ایمان سره په توحید سره هغه د زړه ژوند دی. ځکه الله دیزي کې د کافر تشبیه هغه د مړي سره ورکړه. زړه یې مړلی که نه. هر چې مؤمن دی زړه یې ژوندی دی. فإنها لا تعمل أبصار ولكن تعمل قلوب التي في الصدور. الله ويسترق نرنديه رنوالي أسل دادي چه آغا زلو نرنديش كم چه بسينو كده نبراته دي. نو مرق دادي چه داغا زلو نمرش كم چه بسينو كده نبراته دي. او داغي مرق دادي چه كلا دا شرك او دا كفر پتيرو كي پروزي دا زلو مرشو. دا خو لویه خبره ده چې یو سړی د کفر او د شرک په تیرو کې پرېوت دی خو ختم شو. حدیث کې مثال بیان شوی دی مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه. هغه سړی مثال چې خپل رب یادوي او هغه چې نه یادوي. د دوی مثال د مړو د ژوندي دی. دا کوم چې خپل رب یادوي دی
جوندے دے دا کم چی نئے دے دے مر لے نو چی صرف دا اللہ دے ذکر نگافل شی دے مر لے نو سم سوچ دے چی سڑے دا کفر پتی رو کی پروتی یو سڑے مشرکی دا اللہ سر پا عبادت کی شریکان جوڑی دے با جوندے خانو سوال دا دے چی مر او جوندے یو شندی دا زمکی او دا اسمان پا مزکی چی کم فرق دے دا سی فرق دے یو طرف ته مړ لې بل طرف ته ژوندی دی الله وی څنګه چې د مړ او ژوندی برابر نه دي نو دقې شان د کافر او مؤمن برابر نه دي دقې شان موحد او مشرک برابر نه دي او دقې شان حق او باطل برابر نه دي وما یستوی الاحیاء ولا الاموات نو معلومه شوه چې کافران او مشرکان ړاندې دي تیرو والدی گرمی والدی او مردی هرچی مؤمنان موحدین دی بصیرت والدی سکون او اطمینان او یقین والدی جون دزلو تا اللہ نصیب کرده دی جون دی دی دا اللہ پنی زمدو جون دی دی مخی اللہ وی إن الله يسمع من يشاء يقينا لا أريتات جواري وما أنت بمسمع من في القبور او نیتا او رون کے آغا چاہتا چی پا قبرونو کی دی دیز کی دا کافران تشبیح اللہ دا کمو خلقو سر ورکڑا چاہوی پا قبرونو کی پراتی دی اللہ وی پیغمبر که تقدیر نصیحتون دی کافرانو مشرکانو تکے دوی ناوری لکا سنگ چی ناوری سوک لکه څنګه چې قبرونو والا نه اوري دقې شان د الله د دین د دشمنان د مشرکان او د کافران دي دوی ستا خبره ستا نصیحت نه اوري ضد پکې پروت دی او دقې دلاسې خو ته هدایت نه میلاوي لکه څنګه چې سوره بقره کې الله سبحانه وتعالی دا خبره ذکر کړې ده ان الذين كفروا سواء عليهم انذرتهم ام لم تنذرهم لا يؤمنون د زد دلاسې الله وي که ته دوی یرې او که ته یې نه یرې دوی ایمان نه راوړي د دې نه مراد هغه کافران دي چې کوم پکې زدیان نور خو مشرکانو کېدای شي ډېر وو چې هغوی ته د ایمان توفیق هغه میلاو شي خو دغه زدیان الله یادوي هغوی ته الله وي هدایت نه میلاوي حدیث کی بل مسئلہ بہ ذکر کو زمون پا ملک پا دی بانیم گٹھا جا خروانی سر عجیب ملک تے پا دیسی خبرو بہ جا خروانی یو مناظری یو بل پسی جگڑی یو بل پسی کنزلی سڑے تا حیران شی او چی چاہ سوی ہر سڑے پا کزان لفرق جوڑا ولیش سبا کې یو کس را پاسې د یو نوي نظریې او عقیدې راوړه وي دا به م په دغه ملکونو کې خورې شي چې څوک اواز کوي هر اواز کوونکی ځان له تابعدار پیدا کولی شي داسې ملکونه دي دغه د خواو شا د یو څو ملکونه دي هر اواز کوونکی هلته ځان له تابعدار پیدا کولی شي انسان ورته حیران شي داسې ګډې وډې به وي ورته او دا عوام بو تناسی دوی بو سبحان اللہ و ماشاءاللہ و الحمدللہ و اللہ اکبر دا قصے بو تکے نو دیری مسئلہ تا دی سے روانی خلقو دا گھٹ خبری جوڑے کری حالانکہ آگا اختلاف پا معمولی خبر ختم دی شی کچر تا قرآن و حدیث تر وجو شی پا سی مانو سرا جس خواری ہوئی چیز قرآن و حدیث ندلائل بینو تعصب بدا مز ندلی کے لکه اوس دوه کسان مناظري کوي اکثر د نن سبا مناظرې دا دي د نن سبا مناظرې هغه اکثر دقه دي اکثر چې دی د کور نه راوځي مناظرې له رواني او د ځان سره یې د کتابونو دا بر راغستی نو دی د کور نه په دې ارادې سره راوځي چې دا بل به پړکومه او خپله خبره به په زورورو ثابتومه
یعنی د دې لپاره نر او ابل هم دا سوچ کوي، هم په دې نیت راغلی. په دوی کې یو په دې نیت نه دی راغلی چې زمه د دې سړي سره بحث مباحثه کومه، خپل دلایل ورته بیانومه. که راته خپل بیان کړو او د هغه په دلایلو کې زور او حق ته نږدې خبره وه، نو بیې منمه. مطلب دا چې د کور نه راوتو اراده دا وه چې حق لټومه. دا مناظرې تا ته نن سبا نه میلاوي، ډېرو لږو خلکو کې به دا سوچي. نور اکثر مناظرې د کور نه چې راوځي دی په ښه اراده ده چې دا بل به پړکومه. او 100% نه، 200% دا یقین دی چې زه په حق یم او دا بل په باطل دی. دا کوم چې را روان دی دلایلو ته ولد سره نه غوږېږدي نه ګوري، خو صرف د خپل به بیانوي او دی به پړکوي. که چېرته اختلاف په یو مسله کې راشي او دا مولیان کینی او قرآن او حدیث ځانته کینی په پوهه د سلف صالحینو او دې ته رجوع کې اختلافات او هر څه ختمیږي. اوس هلته یو مسله دا ده، غټه مسله، چې مړي اوري او که نه اوري، مړي اوري او که نه اوري. نو بس دا وایي چې جی مړي اوري. هغوی په دې مسله کې غلو کړی ده، بلکل دا مسئلے دی حد ترسولی دی چی مڑے ہر وقت اوری، چی مڑے ہر وقت اوری. دویم قسم آگا دی وی مڑی بلکل ناوری. نو اگوی دوم رب دی مسئلے کی سختی کڑی دا چی کمو نصوصو کی چی در اگل دی چی مڑے وست دی تیم اوری دا غینم منکر شوی دی. او آگا حدیثون تاوی را تاوی کو آگا خپل مسئلہ اخپل مذہب آگا تی ثابتی. حق مذهب سره د قران او د حدیث پرنا کې هغه دا دی، راجح قول د قران او حدیث پرنا کې هغه دا دی. اختلاف کوم ذکر کو چې دا مسله اختلافي ده، راجح قول هغه دا دی. بنیاد دا دی، اصل دا دی چې مړي نه اوري. اصل دا دی چې مړي نه اوري. مړه دي چی مړه شو دوی بیا عالم برزخ ته لاړو، او د دنیا نه د دوی رابطه او دنیا سره د دوی تعلقات هغه ختم شو. بس مړي نه اوري، اصل دا دی. او په دې باندې په قرآن کریم کې ډېر آیتونه دي چې د هغې نه دا مسله ثابتېږي چې مړي نه اوري. بل طرف ته بعض داسې نصوص شتي چې د هغې نه دا ثابتېږي چې مړي اوري. نو څه به کوو؟ نو اوس موږ خو داسې نشو کولی چې د یو طرف ته دلایل لولو دا بالکل لرې کو، غزارې کو، یې قینچي کو، یې تو راتو کو، او د بل طرف سره یې سیټ کو. یا د بل طرف ته راوالو تو راتو کو، ده سره یې سیټ کو، یې غزار کو، یې پرېږدو. نه، د دوه نصوص را د دوه طرفینو د نصوص دلایل د برا جمع کو په دې طریقې سره چې بنیادي مسله دا ده. دا ښه واضح ده چې مړي نه اوري. دا قرآن کې هم شتي، حدیث کې هم شتي. دا مسله مړي نه اوري. ښه، نو بل طرف ته دا نور نصوص شتي چې مړي اوري، هغې سره به څه کوو؟ نو هغې جواب داری چې یو خو دا نصوص داسې عام نه دي، یو سو زینه دی، یو سو وقتونه دی چې هلته د شریعت نه دا خبره ثابته ده چې مړی دغه وخت کې اوري. نو زمونږ په ایمان دی چې مړی دغه وخت کې اوري. بس خبره ختمه شو. د هغوی په شان دا کار نه شو کولی کوم چې دا وایي چې مړی نه اوري، بیا چې ورته دغه دلایل پیش کړي چې دا کوم کې چې داري چې دې ټیم کې مړی اوري، نو بس هغې له بیا معنی تاوی را یتې منکر شو. دا حدیث د سره شتینه ولیادو بالله، هغه کارو موږ نه کوو. لکه حدیث تسه آغا حدیث چی بایی که داری چی کل بدر که چی کم مشرکان مردار کرشی و اگوی اگو کوی تا گزار کرشو کن، نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا اگا کوی پا غاڑا ودری دو اگو تاوی وی سچی اللہ ویلو اگر تا ملاو شو کن، سچی اللہ ویلو اگر تا ملاو شو کن. نو عمر بن خطاب وی رسول الله
د مړو سره خبرې کوي تاسو خو مړي ورته وي اوس اوسې تا نخه اوري انهم الان اوسې تا نخه اوري لکه څوک دا پېښ کړي چې دا وګوري مړي اوري دې جواب بس کې جواب درې دا دی چې دا دغه وخت خبره ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم چې کله د مړو ته د مشرکانو ته دا خبرې کولی الله په دغه ټیم کې د مړو له دا طاقت ورکو چې د پیغمبر دا خبره واوري چې عذاب پې ښه ډېر شي صحیح شو او دلیل پې دام دی چې دغه حدیث کې الان ټکی دی وس وس همیشه نه اوس دوی دا خبره اوري بل ښکلی دلیل په کې دا دی عمر بن خطاب پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وی چې یا رسول الله خو مړ دي معنی دا چې د صحابه کرامو دا عقیده وه چې مړي نه اوري خیال همدې دې خبرې ته که نه که چېرته د صحابه کرامو دا عقیده وی چې مړي اوري همیشه نو بیا به هغوی دا اعتراض نه وی کړی او د پیغمبر نه به یې دا تپوس نه وی کړی چې ته ولې مړو ته خبرې کوې خو هغوی چې دا تپوس وکړو دا خبره پیغمبر صلی الله علیه وسلم ته وکړه نو دې نه دا ثابته شوه چې مړي مړي ناوري او دا د صحابه کرامو عقیده وه دا د هغوی منهج و چې اصل دا دی چې مړي ناوري دا خو واضح دي نه ثابتېږي ښه نو بیا بل ځای به تاته دا ذکر کوي چې حدیث کې راځي مشهور حدیث دی چې دا مړی کله قبر کې خښ کړی شي او دا خپل خپلوان ته واپس روان شي نو هغه خپل خپلوان د ده د قدمونو آواز اوري عفوا دا مړی د هغه خپلو خپلوانو د قدمونو آواز اوري نو دا به اوس څه چل کو نو کو به دا چې موږ به وایو چې دې ځیکې مړی اوري بس ختم دې ځیکې اوري خو د دې یو حدیث ته خو ته دا نه شي ثابتولی چې دا همیشه اوري دا خو یو ځي پورې څه شو خاص شو بس ختم دا موږ منو زموږ په ایمان دی تا ورته ووی نه ګوتې په کې نه وو منکر ترې نه یو وایو چې او او دا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم خبره ده دې ټیم کې مړی اوري یا دې سې وایه دغې چې راځي دا کوم چې منکر دي بلکل وایي چې مړي بلکل نه اوري دوی ته دا ویل غواړي دا منکر او نکیر چې راشي د مړي نه چې تپوسونه کوي درې تپوسونه ته کوي که نه بیا څلورم په کې بل هم دی خو چې درېو کې کامیاب شي دا تپوسونه چې دا منکر او نکیر کوي نو دې څنګه جواب ورکوي چې دا اورېدلی نه یي دا هم یوه مسله ده دا مړی د منکر او نکیر د سوالاتو جوابات څنګه کوي چې کله ده اورېدلی نه یي نو ثابته دا شوه مسله ګوره دا شوه خ اسانه او خ مختصر او ټول دلیل بکې راجمع شو هغه دا چې اصل دا دی چې مړي نه اوري او هغه ځایونو کې اوري کوم ځایونه چې په شریعت کې ثابت دي بس او د هغې نه څوک دا نه شي ثابتولی لکه اوس پیغمبر صلی الله علیه وسلم وایي چې مړی د خپلوانو د قدمونو اواز اوري و دې نه خدای نه ثابتېږي چې ته ورشو قبر ته پرېوځه او په مخه ورته چیغې واوره مدد شو ته وایه او وسیله تې جوړه کړه او واسطه تې جوړه کړه دا خو دې نه ثابتېږي نو دا مختصر مسله شوه چې مړي اوري او که نه اوري الله پیغمبر ته وایي وما انت بمسمع من في القبور او نیت او رون که اگه چه تا چه پا قبرونو کی دی یعنی تا دوی تا خبر نی شو روله زکر چی کافران ویم تا دی کافران تا خبر نی شو روله او نه دوی استا پا خبر بندی عمل کی وجدر چی دوی مثال دا آگه ملو پشنده چه اگه پا قبرونو کی پراتی دی وستسلی چې ستا کار صرف دین بیانول دی منی نه منی پرېږده بس الله به ورسره دغه حساب کوي
إن أنت إلا نذير نيت مغر يرى وركونك استكار يرى وركول استكار دين بين ولد يا پیغمبر إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا يقينا اللي قلي من قتب حق سرا زير وركونك أو يرى وركونك استدعي كاردي چې زیره به ورکې مؤمنانو ته او یره به ورکې د الله دشمنانو ته هغوی به یرې ګناهګار به یرې د الله د عذاب نه به یرې و ان من امت الا خلا فيها نذیر او نشت یو امت مگر تیر شوی دے پاگی کی یر ورکون کے یعنی اے پیغمبر ستا پشان یر ورکون کی مخکم دیر را گلی دی تاولنے نے نو غم جنکی گی بنا ستا دا مخکی ستا رون دیر را گلی دی چا گوی امدقشان دعوت ور کردے بلا مسئلتی لے ثابت شو چا اللہ حجت قائم کردے اللہ حجت قائم کرے ہر امت تے پیغمبر لے گلے چی سبال سوک داونوی چی اللہ یو پیغمبر خوب بدلہ لے گلے ہوئے کنا یو پیغمبر بدلہ لے گلے ہوئے نو منگ بے تابیداری کرے ہوئے منگ بے قبر منہ لے ہوئے سبال سوک داونوی داگی دلہ سا اللہ پا ہر امت کی یو پیغمبر لے گلے دے او بازو تے دیر لے گلے دی خو مقصد لتا دا دے چی نشتی امت مگر تیر شوی دے پاگی کی یر ورکون کی یا یو او یا دے یو ندیر وَإِن يُكَذِّبُوكَ فَقَدْ كَذَّبَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ او کدروغ جنوی دوی تاتا نو یقیناً دروغ جنوی لی دی پیغمبرانو تاغکسانو چی مخیو دا دوینا ماوی کن دی آیتونو کی تسلی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا پار چی اے پیغمبر کدوی تا تا دروغ جنوی دوی قسم قسم نمون پتا بندیگ دی او پتا پوری خان دی او پتا پوری ٹوغی کئی نو غم مکوا فقد کذب اللذین من قبلهم لدوین مخ کی چکم کافران تیر شوی دی اگوی مخبلو پیغمبرانو تا دروغ جن ویلی دی اگوی دروغ جن کری دی جاءتهم رسلهم بالبینات راغلی و اگوی تا پیغمبران دا اگوی فاخكار معجزات سلام وبالزبر وبالكتاب المنير او بنسيهات او بوعز خبرو يا او بنسيهات سرا او بكتاب رنا والا سرا خاغا مخيني پیغمبران چرا کرو اغم اسنو را کرو اللاوي چه ديو تدرغ جنوي دا گوی سر سو بینات خکار معجزی وی و بی زبر زبر نمورد بعض مفسرین دا قول لی آغا کتابون آغا پانی چی پایی که دا وعز و دا نصیحت خبری وی و بی الكتاب المنیر او پا آغا کتاب سر را گڑی وچی اگر ناوال کتابو نو دا تیر شو پیغمبرانو سر معجزی هموی اللہ و لور کردی وی دا وعز و دا نصیحت خبری موی دا سی کتابونو تا اللہ دا اسمان ننازل کلیو چا غر ناوال کتابونو خوب بیا مغوی دا اخپلو پیغمبرانو ندمان لی بیا مغوی اخپلو پیغمبرانو تا دروغ جنوی لی دی نو اے پیغمبر تا پا دی خبرو مغم جنکی گا کمی خبری چی تا تر دی وقت دا مشرکان کئی انجام دا غوی ثم اخذت الذین کفرو بیاراونی والما کسان چی کفری کنیو فکیف کان نکیر نسنگشو عذاب زما غوی لرا انجام دا غوی داو
انجام دا غوی داو چې الله سبحانه وتعالى دا کفر د لاسه غوی راونی وو فکیف کان نکیر نو ګوري کنه څنګه عذاب ولله چې ما غوی لور کړو یره به کې پرته ده چې تاسو مو ویریږئ دا غ عذابونه کم عذابونه چې الله په تیر شو قومونو باندې راوستي دي وس بیا د الله د عظمت او د الله د معرفت دلیل بیانیږي مخکې بیان شو مخکې هم دلیل بیان شوي دي وخت په وخت په دې صورت کې دلیل د الله د قدرت د الله د توحید د الله د عظمت د الله د معرفت هغه بیان شوي دي چې دا خلک د خپل رب وپیژني چې د دې خلکو د خپل رب سره محبت پیدا شي او د مؤمنانو ایمان ډیر شي او د الله عظمت په سینو کې ډیر شي واوره څومره عظیم رب دی چې هغه رب د بندګۍ حقدار دی او هغه رب چې هغه په دې قادر دی چې قیامت راولي او دا مړي بیا په دویم پیر راپاسي ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء أي نقورت تيقين الله رالي قد يدبرين وبا أنزل من السماء السماء مراد برا يعني أسمان دي تربنا الله برا ليجي تسوديت نقوري فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها نراو باسو من باقي سرميوي چي قسما قسمي رنگنا داغي دا مخلوق دا لا طول يوشان ري بلکه دا غوی په منځ کې فرق دی لکه څنګه چې څوک مؤمن دی او څوک به کافر څوک به نیک عمل وي نو څوک به بد عمل وي اختلاف پکې شته کنه دسې د الله د مخلوقاتو کې سوچ وکړه راشه وګوره کنه د اسمان نه الله اوبه راووري د هغه اوبو نه مختلف قسمه قسم میوې راپیدا کړي چې په خوند کې او پر رنگونو کې د یو بل نه جدا جدایي ولې چې د انسانانو د ژوند او توبو شي کنه بلکې یو قسم میوي او رنگونه جدا یو قسم میوه ها یو قسم میوه لکه کجوره والا انګور والا په انګور کې دنه څومره قسمونه دي څومره رنگونه دي دغه شان په کجوره کې دنه څومره رنگونه دي او خوندونه به کوم جدا جدا دي د الله قدرت یو میوه کې دنه رنگونه جدا په یو قسم میوه کې دنه خوند جدا پاتې له دا چې دا ټولې میوې سړی وګوري حیران شي ورته انسان دا ټولې دې دپاره چې د انسانانو ورته زړه وشي یو میوه وی ټول یو قسم وی بیا به دوی له زړونه ترې ماړه شوی وی نو ځکه الله سبحانه وتعالی قسمه قسم میوې پیدا کړې دي بل دا چې دا خلک پکې سوچ وکړي او چې د الله قدرت ورته رایاد شي کور کې معمولي غونده کې الوا چې پخه کړي نو د هغې د ساتلو دپاره او چې خرابه نه شي او خونې ګډوډ نه شي د هغې دپاره به څه څه یعنی زیات نه زیات لږ وخته پورې به یې وساتي یو بیا غزار کوي دا درکوه به خرابېږي اواسې دې کیلې ته سوچ وکړه ځه څنګه الله په دې پټ کې دننه ساتلي دې ام ته سوچ وکړه ګوره او دې څه پسې بیا ځه که موږ د یو یو نعمت یا د یو یو میوې خبره شروع کړه خبره به ډېره اوږده شي خو لنډه ده چې په دې میوو کې د الله د قدرت دلایل او نښې پرتې دي د الله د توحید نښې پکې پرتې دي الله وی قسمه قسم رنگونه دي وګوره یو ته کنه ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف الوانها او د غرونو نه ټوټې دي سپینې او سرې
مختلف دي رنگون داغي يا قسم قسم دي رنگون داغي وغرابي بسود او د قرغانو پشان تکتور خراشي دي غرونو تو گورزا پا دي غرونو كي هم مختلف رنگون دي باز بكي سپین دي باز بكي سر دي او باز د قرغانو پشان تکتور دي در الله د قدرت نخی دي چه طول غرونه ای خو بیا پا دو که اختلاف ته یو شان ندی پا سختی او پا نرمی کم یو شان ندی پا غطوالی او پا رکوالی کم یو شان ندی او پا رنگونو که هم یو شان ندی بلا دا چه انسانانو تا پا فایده ورکولو کم یو شان ندی باز غرون آگه دی چه باقی که انسانانو تا فایده نشتی بازاغ دی چی پایی که انسانانو تا لوی فایده میلاوی در طول فرقونا پا دی هر سکی در اللہ در قدرت در علم او در توحید نخیدی ومن الناس والدواب والانعام او در انسانانونا او در زندسر و او در سارونا مختلف ألوانه كذلك قسم قسم دي رنگون دا دوئي دا غشان سنچي پا ميوو كي قسم قسم رنگون دي سنچي پا غرونو كي قسم قسم رنگون دي اللوي پا انسانانو كم دي بلکه والدواب هر زنده سري تو پا ازما کباني جي سمر مخلوق گرزي دا زنده سري دوتا دواب ولكي دي طول توقر قسم قسم رنگونو والدي والانعام او چارپيانو توقر ساروو توقر پاغي كم قسم قسم رنگونو دي و سمر عظيم رب دي سمر طاقتونو والا رب دي چه دا مخلوق پیدا کرده پا دي طريقه سرا نو سو يلا انما يخش الله من عباده العلماء یقینا یریگی دا اللہ نا دا بندگان دا غنا علماء دا اللہ پا بندگانو کیچی دا اللہ نا یریگی نا آگا سوک دی آگا علماء علماء دیر یریگی پا نسبت دی نورو بندگانو دا اللہ نیو سڑا بوچو اس خبر دا اللہ دا پیجنگلو روانو آو ایک دم اللہوی علماء دیر یریگی سر بد تیری دا غی سر دق علماء اللہ خبی جنی نوچی خیبی جنی لگی دلست تیری ری ری گی دا اللہ دا قدرت دلائل بین شو دا اللہ دا معرفت دلائل بین شو اللہ وی مو پی جنی زا دا زیمہ او چی سمرم زو پی جندم دمر بوی زمانی ری گی اوز دی مسلمانو تو گردی طول یر دا اللہ نیو شان دا نا طول کلمہ ویلی طول مسلمانان دی منز او دسی و سڑے کئی روجہ زکاة داور کئی او بیام فرق دے ٹھول یو شان ندی وجہ دا دی جی ٹھول پا یو درجہ کی پا یو مرتبہ کی اللہ نے پیجنی ٹھول یو شان ندی سچا سر دا اللہ معرفت دیر دے دا خپل رب دیر پیجنی دے دا اللہ نے دیر یری گی او دا چا پس رکی لک کم او دیر دے نو آغا بیا ددن بیا راکت دے لک او دیسی زار نو کوشش کوئی چی دخپل رب بارکی واو رئی او سی ازدکی چی سم را دی رب پا بارکی ساو ری و ازدکی دم را با دی رب نی ریگی دم را با داغی قدر او تعظیم ستا پز رکی دی ریگی ان اللہ عزیز غفور یقینا اللہ زور وردے بخنکون کے دے زور ور خود دے دین خود تا سور گتو دا مخلوق جری سے قسم قسم رنگونو کی پیدا کردے دا اللہ زور ور دے کنے بخنکون کے دے لکا اللہوی چی زمان پا بندگانو کی زمان چی دیری ریگے گا علماء دی خوبیام دری باوجود کردے چا پا یہ رکی سا کمی رائشی او سوک سکوتایو کن اللہوی جا بخنکون کیا با بخنم کوم اللہوی
إن الذين يتلون كتاب الله يقيننا كسان شلولي كتاب دالله وشي دالله نيو سڑه ويري نو ده بس كي آغا واورا دا آغا خلقو دا أعمال و تذكرا كم خلق چه دالله نيريگي او دالله نيريگي ولي جگه جه خبل ربي پیجن دلي نو واورا وس او دي أعمال و لزور ورکه إن الذين يتلون كتاب الله يقينا كسان شلولي كتاب دالله يقينا كسان شلولي كتاب دالله ده قرآن سرنا بيته ده فدي كده نرى طول ده نرى له كسوكي الولي كسوكي يادي كسوكي تفسير كي كسوكي تفسير ازدكي كسوكي ترجمه ازدكي ده طول بكده نرى له إن الذين يتلون كتاب الله ده كم خلقو چه رابطه ده الله ده كتاب سره ده كأغا پا هر طريقه وَأَقَامُ الصَّلَاةُ پَبَنْدِكَي دَمَنْزَ نو منز خو بنیادی رو کنده منز پابندی ده نده ویلی اللہ چه منز کئی بلکه دمانزه پابندی کئی اقام الصلاة پس صحیح معنو سره ده منز ودرهی ارکان شروط واجبات سنن چې سری دا ټول خیال ساتي د جمع سره چې نارینه د مونځ کوي په اطمینان او په خشوع سره دویم صفت په دوی کې دا دی ګوره وانفقوا مما رزقناهم سرا وعلانيا او خرج کوي د هغه مالونو نه چې ورکړي دي موږ دوی ته پا پتا و پا خکارا دا پا که دریم صفت ته یو خود اللہ دا کتاب سر رابطه دا نو دویم دا منزب پا بندی که دریم خرچی که دا اللہ پا لارونو که دا اللہ پا لارو که دا آغا مال نا چه کم مال و تا اللہ ور کرده او داری رجیب خبره چه مال در اللہ در کرده او آغا اللہ دا توی ویزما پا لار که ولگواو هم داغا غمال تا داغا پلار کی نلگی دیر دا سوچ خبر دا مال دا اللہ دی اغا دا توی وی لگا وزما پلار کی او یو سڑے پی بخول کئی و روی نیسی و بیم نلگی دیزی که اللہوی و انفقو اغوی خرچی کئی دا سن مم ما رزقنا هم داغا مال چی منگو لور کڑے دا اللہ نے چی ریگی دا غوی درم صفت داشو سر رو علانی دا خرچی پا پٹم کئی پا خکارم کئی انتوب دو صدقات فنعیم ماہی و انتقفوها و تؤتوها الفقراء فهو خیر لکم توانا جائز دی کسوک صدق پا خکارا ورکی و کسوک پا پٹا ورکی پا پٹا بے دیر ورکا تھا ہاں بعض علماء دی سویلی دا خکولی طریقه ده زکی چی دقا عید کیوئلی شو که پخکاره ورکوی دا هم خبره ده پا پتا بیای دین دی رکوره ده نو دا با سکو پتا وخکاره وی کچر تا واجیب صدقه ورکه واجیب صدقه لکه زکاة چی پتا واجیبی نو بی خکاره ورکوا اولی خکاره ورکوا چی نور خلکو تم دعوتو شی بی تاسم دا ورکی که چا بانی زکایتی نو دا زکایت ورکی بل دا چی دا سرم دا تهمت نا او دا دین بری شی یعنی چی سبال سو کنو چی ار پلانی مال دار دا و مال و سرشتی و زکایت گوره ورکی و کنو ورکی او چی نفلی هر چی نفلی صدقی دی اگا پا پتا ورکوا نفلی صدقی پا پتا ورکول بیا ورشو اگر چه جائز دوانه دی خو پا واجباتو که چه سره راخکاره که پا دی نیت ریاکاری نو گره نیت پا دا ریاکاری نی نیت پا دا خودنی او دا ورونی نی نیت پا دایی چه دا خلق وینی او پا دوی کم دا جذبرا پیداش نور خو بنیادی نیت پا دا اللہ رزای او پتی صدقی
هغه بیا د نفلي صدقې چې پټې شي وي دغه ډېره غوره ده. اوس وګورې دې خبرې ته ښه، کوم خلک چې دا کارونه کوي، کوم کوم کارونه دي؟ د الله کتاب لولي، مونځ کوي، او مالونه خرج کوي په پټه او په ښکاره. يرجون تجارة لن تبور، أميد لري دس تجارة چه چربا ختم نشي. الله أكبر، الله ويدو دس تجارة شروع کرده ده چه چربا ختم نشي. لن تبور، هلاك بنشي، ختم بنشي ده تجارة. او څنګه به دا ختم شي؟ هغه تجارت به څنګه ختم شي چې کوم تجارت د الله سره شروع شوی دی؟ هغه تجارت به څنګه هلاک شي چې کوم تجارت د الله سره شروع شوی دی؟ نو که څوک هم د الله سره تجارت کول غواړي نو واورئ، دا هغه خلک دي چې د الله سره تجارت کوي، او دغه طریقه ده. ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله. دا دي دا پارا چه پورا ورکی دوی تا جرون دا دوی او زیاد ورکی دوی تا دا خپل فضلنا. پورا پورا اجرون با دا قیام پورا زوی تا ملاوی گی، پورا پورا اجرون، بلکه اللہ بوتا دا اجر زیادتی دا خپل فضلنا. دا رب العالمین مهربانی دا گورا، یو نیکی لس چند کی تر دې چې وو سو ته ورسی، یو چند نیکی رب العالمین وو سو ته ورسی، او دا غی نم زیاد کی، چاته دا غی نم زیاد کی، داسې مهربان رب دی. او گناه صرف او صرف اق یوې سبی کوم چې تا کړی دا، او دا غی بارے کیم دی سی رازی، حدیث کی رازی چی اللہ ملائکو تو وی چی کل زما دا بنده سے گناو کی و نافرمانیو کی نو محلت و تلگ ور کئی کی دی شی دے توبہ باسی، که توبہ ویستا بے ملی کئی، او که توبہ ونویستا نو بیا دقی یو گناو ولو ولی کئی. شکر دا اللہ دی کرم تا او دی فضل تا، او زمانگ دی کمزورتی تا گورا گورا چی گناہ یوی سابیگی بس، او پا ایکی محلت ورکڑے کی، او نیکیانی سو چندو ترسی، بیام زمانگا گناہ اونے زور وردی، بیام ہم پا دی حال کی زمان گناہ اونے زور وردی، گناہ اونے زمان دیر شوی، نافرمانیانی زمان دیری. کچر تا دا گناہ دیسی لس چند کے دے، او دا دی بیعت پوس کے دے، نو زمان بسنگ تبایی وی. وست دکا دی زمان دا گناہ اونو اگا پیٹ دوم را دے چی زمانگ دا ملاگانی تیٹی کری دی. سہر ما خام چو گوری دی خلکو بتا دا اللہ نا فرمانیانی روانی دی ہر وقت، نو چی بیا بس حال وی. انہو غفور شکور، یقینن اگا اللہ بخن کے قبل ان کے دے. یو سڑے چی دا اللہ سر تجارت کی لازم با کسی کمی زیادتی رازی که نبا رازی، انسان دی رازی با اللہ بخون کے دے، شکور قبل ان کے دے، قدر کون کے دے. اللہ اکبر، اللہ گو رہے زمان دا اعمالو دیر قدر کئی گو رہے، شکور مانا دا زمان دا اعمالو اللہ دیر قدر کئی، معمولی عمل با استا واللہ با بدل دوم را صدر کی جتا با حیران شی، معمولی عمل اللہ بدل صدر کی، دیر شکور ذات تھی، دیر قدر من ذات تھی، اعمال دا چانے زیادہ کی. بنی اسرائیلو کی او زنانو، او دیش دیر مثالو نہیں، بنی اسرائیلو کی او زنانو زناکارا، زناکارا زنانا، او غسپے چی تگیشے و آگے والا دا کوئینا پا موزکی اوبر واغستے آگے والا ورکڑی، دی عمل دل اصلا اللہ بخلو جنت تلا. دیسے قدر من ذات تے زمان دے عرب دوم را قدر کی زمان دے عمالو، چی دی سپیل آغا زنانو بور کردی چی آغا زناکار روا، خو اللہ ورلد دی عمل دوم را قدر روکو چی دا آغا یو عمل دلا سے جنت تبوت لا. دا مانا دا شکور. وس اللہ سبحانه و تعالی پا دی را روان
آیت دو کی دا قرآن کریم حقانیت با بیانی او داغی اہل با بیانی چی دا قرآن یقینی دا اللہ دا طرف نر علی گلے شو کتاب دے پا دی کسی شک و شبہ نشتی بیا دا دی اہل سوک تی دا قرآن کریم چا تا ورکڑے شو دے نو دری قسم خلق با بیانی گی چی دوی تا قرآن کریم پا میراث کی ورکڑے شو دے والذي أوحينا إليك من الكتاب أواغا چه وحي كريد منغا تاتا دا كتابنا هو الحق أغا حق دي حق خبري الله چه كما وحي كريد دي كتاب كان دي قرآن دا حق أو رشتين خبري دي دا الله دا طرف نراغل شوي خبري دا دا انسان جولي شوي ندي مصدقا لما بين يدي تصدق كون كده داغا چه مخي دا دي ندي مخي دي قرآن نا چه كمسماني كتابون نازل شوي دا قرآن داغا كتابون تصدق كي انكار نكي قرآن دا دي تصدق نكي چه تورات نازل شوي دا زبورشتي انجيلشتي نور اسماني كتابون نازل شوي نو قرآن تصدق كي قرآن خو انكار نكي او دام دليل حقانيت دا دي كتاب دي او پا دي خبره چه او دا حق كتاب دي دا چه آغا اسماني كتابون دا كتاب تصدق كي دا كتاب و ترشتي اوي مانا دا چه دا کتاب هم رشتی نا دا اللہ طرف نراغلے دکی چه اقم دا اللہ طرف نازل شوی اسمانی کتابون دی او دا کتاب قرآن کریم دا آغا اسمانی کتابون تصدیق کی اِنَّ اللَّهَ بِعِبَادِهِ لَخَبِيرٌ بَصِيرٌ یقیناً اللہ پخپلو بندگانو باندی کامخا خبردار دے لی دن کے دے اللہ دا ہر سن خبر دے او ہر سینی بے سوک پا دی کتاب ایمان روڑی سوکی نروڑی سوک دی کتاب پسی سوئی سوک سنوئی سمر پہ عمل کی گی سمر پہ عمل نکی گی دا طول خبر اللہ اینی دا طول خبر اللہ اوری او دا تو معلومی دی وزگور اہل دا دی قرآن دا قرآن چاہتا پا میراث کی پاتی شو ثم اورثنا الكتاب الذين اصطفینا من عبادنا بیا پا میراث کی ورکو منگا کتاب اغ کسانو تا چی غورکڑی دی منگا دا بندگانو زمننا اللہوی دا کتاب منگا اگا چاہتا ورکو چی منگا غور کری دا خپلو بندگانونا دیتا امت اجابت وی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم امت پا دو قسم دے امت دعوت او امت اجابت امت دعوت معنی دا دا سمر خلق چلی دا طول دا پیغمبر امت دے پا کم اعتبار سر دا دعوت پا اعتبار سر دعوت خود پیغمبر طولو تا دے کنا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خود طولو تا پیغمبر را گلے دے کنا دا امت دعوت تا دے کنا غیر مسلم ہم داخل شو امت اجابت آغا امت چی پا پیغمبر ایمان را وڑے او دا غیر دعوتی قبول کردے دے دا غیر جواب ور کردے دے دیزی که اللہ وی ما کتاب ورکو پا میراس کی آغا بندگانو تا چه ما غور کری دی نو دا امت اجابت تی که امت دعوت تی امت اجابت تی اللہ دا کتاب منگ ترا کرده الحمدللہ خو بیاد دا خلق دی کمو تا چی دا کتاب ورکده شور دا دری قسم دی گورا دا یاد که کمو خلقو تا چی دا اللہ دا کتاب پا میراس کی ملاو شوی دی دا سو قسم دی دری قسم دی اللہ وی فَمِنْهُمْ ظَالِمُ لِنَفْسِهِ نو باز دا دوین الظلم کون کی دی پخپل زان داولن ایک قسم دی باز انسانان دا خپل زان سر ظلم کون کی دی معنی دا چی گناونا کئی گناونا تی دیر کی
که مو خلکو ته چې قرآن په میراث کې ورکړی شوی دی په هغو کې یو قسم څوک دی؟ د ځان سره ظلم کوونکي. دویم ومنهم مقتصد، او بعض د دوی نه درمیانه تلونکي دي. دویم قسم درمیانه خلک دي چې د هغوی نیکیانې او ګناهونه یو بل سره کمیږي زیاتیږي، بس کله نیکیانې زورورې شي کله ګناهونه زورور شي، خو ترتیب روان کړی دی، درمیانه دی. ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، أو بعض دوينا مخكي دون كي ديني كانوا تا بتوفيق دالا سرا. دا دريم قسم خلق دي چه هر قسم نیکی تا مخکی کی دون کی دی لکه صحابه کرام رضوان الله علیهم اجمعین او به سلف صالحین، هر قسم عبادت و تبغوی مخکی کی دو دا اللہ پا توفیق سر. او سو مشتی پا دی امت کی دیسی خلق؟ نو دری قسم خلق شو کم کم؟ زان سر ظلم کون کی، درمیانت لون کی، او نیکی تا هر قسم نیکی تا مخکی کی دون کی. دا بی دیرو چت خلق دی، دا دیرو چت خلق دی. نیکی تمخی کی دون کی دی بإذن اللہ پا توفیق دا اللہ سر. ذالک هو الفضل الكبیر، دا مہربانی لوی دا، یعنی دا لوی مہربانی دا. ذالک هو الفضل الكبیر، دا لوی مہربانی دا چی ردوی پا نصیب شوی دا. یا خو مطلب داری چی ردوی پا نصیب شوی دا لوی مهربانی دا دا کم خلق چی نیکیانو تا محکی کی، یا دا قرآن دوی تا میلاوی دا، دوی تا پا میراز کی میلاوی دا، دا سی شده دا لوی مهربانی دا. او یا دا جنت میلاوی دا، زکی چی روان آیتونو کی با دا جنت تذکیره کیگی، طولو سره دا جنت وعده شویده، طولو سره. ها بیا فرق ده پا باز با دیسی چه اغا با داریک جنت تزی، باز با دا عذاب دا سکلو نباد زی، بیا جنت تا چی دنده لرشی دا طولو مرتبی یو شنده، سهیده دا فرق شدی خو جنت تا بزی. نو یا خودی تا اشاره ده چی دا لوی کامیابی دا و لوی فضل ده دا اللہ. انجام دا دوی تا گوره، جنات عدن يدخلونها، جنتون دامش والدي داخلي بدياغيتا، يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا. اچولیکی گی با دوی تپاغی کی بنگلی دا سروز رو او ملغلری. جنتیانو تا بدا نعمتو نمیلاوی گی. هرچی دنیا دنو پا دنیا کی حدیث کی رضی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چی زمان پا زمان دا امت پا سرو باندی سرزر او ریخم استعمال اول دا حرام تی. یو حدیث کی رضی ہوئی دا دا غوی دا پارا، یعنی کافرانی پا دنیا کی استعمال ہے، منگ بے پا جنت کی استعمال ہو. وَلِبَاسُهُمْ فِيهَا حَرِيرٌ، او جامی دا دوی با پاغی کی ریخمی. ریخم دای چی پاستی سکون پا کسری تا دیر ملاوی گی. اللہ اکبر، اللہ دی منگ تا نصیب کی، او پا دی مبارک میش کی دی اللہ سبحانه وتعالی مون دا وور نازاد کی. وینا دا دوی بسی گورا، وقالوا الحمد لله الذي اذهب عنا الحزن، او وی بدوی تو صفتنا دا کمال خاص اللہ لردی، اغزاد چی بویت للزمنگنا طول غمونا. طول صفتونا دا کمال حسن اللہ لردی، یعنی شکر دے دا آگا اللہ چی زمنگنے زمنگا غمونا طول بوت لل.
غمونه بوتل دی کی دا غمونه داخل دی یعنی دا غم و سره چې موږ به آخرت کې سکی زمونږ به آخرت کې سکی جنت ته بزو که جهنم ته بزو الله به راضی که ناراضه وي دا ټول غمونه ته ختم شو او هغه دنیاوي چې کوم غمونه هغه ته ختم شو جنت ته چې لاړې که نه نو غمونه ټول ختم شو جنت کې قدم یخوده او د غمونو ختمېده نو ځکه جنتیان دي ځکه اوس ګوره شکر ادا کوي د الله حمدونه د الله بیانوي سناګانې د الله بیانوي وي زموږ نه ټول غمونه بوتلل ان ربنا لغفور شکور یقینا رب زمنگ خامخا بخون کے دے قبل ان کے دا عمل دے بخون کے دے دا خو واضح ہے ذکر جنتیان جی جنت تری ولی دوی بس کوتا ہی یعنی نہیں شوی سا دیری بدی شوی نیکی شک نشتی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہر دا آدم بچے خطا کار دے خطا گائنی خو کی کوتا ہی یعنی کی سرد دی کوتا ہی یعنی اللہ دوی لجنت ورکنو زمنگ رب بخون کے دے شکور قبل ان کے دا عمل دے قدر کون کے دا عمل دے زمانگا کا ٹک خطا بندگیانی دا غیم اللہ قدرو کو وی منگا جنت تراوستو یعنی حدیث کی در عزیب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی وی دیسی سوک نشتی چی عمل جنت تبوزی دا خبر یاد گئی ہا دیسی سوک نشتی چی عمل جنت تبوزی صحاب کرام وی رسول تاس وی زهم چه اللہ را بانی رحم نی کرده جنت تنی شمتلی نو اللہ شکور ده قدر من ده چه که معمولی بندگی ولی تو که آغای داغی مسم قدر وی که و طالب دیر صدر که و جنت تلی در که الَّذِي أَحَلَّنَا دَارَ الْمُقَامَةِ مِن فَضْلِهِ اللَّهَ غَزَاتِ چرا کوزی کلو منگا کور دو سیدو تا دا مهربانی اخپلینا دار المقام یعنی اللہ غزات تے چی منگ لے زیرا کو منگ را کوز کلو منگ حق دار کلو منگ لے برخرا کڑا منگ لے سرا کڑا اٹھولی خبری سیدی پا کور دو سیدو کی کور دو سیدو کمی ہو دے جنت اللہ اکبر وقت بیدی سے دو سیدو کور دے ناشنا دو سیدو کور دے اور ہمیشہ دو پار دے من فضل پا خپل فضل سر لکسات مخی مولی کر حدیث چی پیغمبروی خپلو عمالو دلاز سوک جنت نیشت لدہ اللہ پا رحم بزی ودہ اللہ پا فضل بزی سنگ ناشنا کور دے گورا لا یمسونا فیہا نصب نبرسیگی منتپاغی کیس تکلیف ولا يمسنا فيها لغوب او نبرسيگي منتبدي كي استڑے والے جنت تاسي جنت تي چه مخي خداوي چه اذهب عن الحزن غمونا بكي ختمش نو تكلفونا بكي ختمش نصب نصب لا يمسنا فيها نصب يعني تكلفونا بكي منتنر عرسي تکلیفونا چی سو مصیبتونا چی سو اگر پا دنیا کی اگر امتحانو اس ختم شو وَلَا يَمَسُّنَا فِيهَا لُغُوب او نرا رسی منگتا پا دی کس استلی والی لغوب مانا استلی والی جنت کی سکون او آرام او رحمتونا دا اللہ دی اللہ دی منطورو تنسیب کی وزد دینا بعد دا جہنمیان و انجام و سرم بیانی دا خبر منگ بار بار ذکر کردی دا قرآن پا درسونو کیسا جنت تذکروشی نو باقی بسیر جہنم کی دا جہنم چیوشی باقی بسیر جنت کی اکثر اللہ جہنمیان چیت کی نو بیت جنتیان یادی جنتیان چیت کی بیت جہنمیان دا غی وجہ دادا اشارہ دی خبری تا چی اے مسلمان جون با دیری و دا امید پا منس کی تیرے جون با دا یری و دا امید پا منز کی تیرے دا اللہ نبا امیدون ساتی چا اللہ با ما جنت تبوزی دا اللہ دا عذاب نبا یری گی ہم خو یو طرف بزور ورکے نا او دا دی دیسی مثال دے لکہ یو مرغی دا گی دو وزری دی کہ یو وزر دی پری کو دا بینی شلو تیرہو لی گی
نو دغه شان دیسې نشي کېدی چې ته صرف د الله نه یېرېږې په یو وزر روان یې، او دیسې هم نشي کېدی چې ته صرف امیدونه ساتې او جی الله غفور رحیم دی، جی الله غفور رحیم. هلته الله عذاب هم ورکوي، ته به یېرېږم عذاب د عذاب نه، او امیدونه به هم ساتې. و د جنتیانو تذکره وشوه، نو زموږ امیدونه د الله نه څه شو؟ ډېر شو. اوس د الله نه تمې ساتو چې انشاء الله بإذن الله دغه جنت ته به ځو، دې جنت کې به زموږ هم ځایږي. خو بل طرف ته یېرېدم پکار دي، صرف دا نه چې جنت ته یېرېډه لګولې ده، او دغه د رحمت آیتونه اوري او دغه حدیثونه اوري چې بایکې دا خبرې دي، او بل طرف ته نه ګوري او هر قسم ګناهونه کوي او نافرمانۍ نه کوي، داسې کوم نه کېږي. واوره بل طرف هم شته. والذين كفروا لهم نار جهنم، او هغه کسان چې کفر یې کړی دی دوی لره اور د جهنم دی. لا يقضى عليهم فيموتوا، فیصله به نشي کېدی په دوی باندې بس چې مړه شي. داسې فیصله به په دوی باندې نه کېږي چې مرګ به مرګ پرې راشي، مرګ به نه راځي. حدیث کې راځي کنه چې مرګ به د ګډ په شکل کې راوستی شي، هغه به حلال کړی شي، او جنتیانو ته به وویلی شي جنتیانو همیشه دپاره اوسیږئ جنت کې، او جهنمیانو همیشه دپاره اوسیږئ جهنم کې، والعیاذ بالله. ولا يخفف عنهم من عذابها، او نبشي سبكي دي دا دوين عذاب داغينا، نبا بمرق رازي نبت عذاب كميه. كذلك نجزي كل كفور، دغشان بدل وركو من هر كافرنا شكرتا. كافر ما نلتنا شكرا، يعني هر آغا سڑي چې د الله ناشکري کړې ده، د هغه یې نه ده منلی، د هغه د پیغمبر یې نه ده منلی، د هغه کتاب یې نه دی منلی، نو د هغوی انجام دقه دی. وهم یصطریخون فیها، او دوی به فریادونه کوي په دې اور کې. د جهنمیانو درد بیانیږي او د هغوی د سخت عذاب حال بیانیږي، وی دومره سخت به پی چې دوی به چغې وی، دوی به فریادونه کوي الله ته. سبه وی ربنا اخرجنا نعمل صالحا غیر الذي كنا نعمل، ای رب زمنګا او با سمنګا چې عمل کو نیک غیر دا غنا چې من بکول. یلا من ګو به سدی جهنم اخرجنا، خانو څه کوي؟ وایي چې موږ نیک عمل وکړو غیر د هغه عملونه چې موږ کړو، د هغې په شان به نه کوو بیا. خدای نه دي ویلي چې موږ دنیا ته واپس کړي چې خپل هغه جیداد وینو، هغه مال وینو، هغه بچي وینو، نه. وایي موږ دنیا ته ولېږه چې نیک عمل وکړو. ما وتاسو سره اوس موقع شته، اوس ما وتاسو سره موقع شته چې موږ الله بندګي وکړو، نیک عمل وکړو. انتظار به څه ته، او به دا خو ډېر ښکلي موقع در وجي دا موسم د عباداتو د الله سره د تجارت. موږ سره مخکې هغه آیت تیر شو سبحان الله کې تجارت تذکیره وه، کوم عمل پکې بیان شي؟ کتاب سره تعلق، د الله کتاب سره تعلق، منځ سره مونږ پابندي، او صدقې ورکول، خرچي کول د الله په لار کې. دا میاشت هم د دغه تجارت ده، منځونو له زور ورکا، فرضي خو به کې کې په ټیمې کوو په جومات کې کوو، ورسره نفلي منځونو له زور ورکا. د الله د کتاب سره رابطه مضبوطه کړه، دا سیم شهر القرآن دی. او حدیث کې راځي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم ډیر جواد او کریم انسانو، خو چې روجه به راله کنه نو دا غدا کرم او جود او سخاوت به د سیلی نمتی شو، نو سیلی به دومره تیز نتله او دومره تیز نه وه لکه څومره چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم په سخاوت کې تیز و په دې روژه کې. پیغمبر صلی الله علیه وسلم عام سخی و، خو چې روژه به شروع شو کنه نو داغه سخاوت به بیا ښه ډېر شو. دا درې اعمال د الله سره لوی تجارت دې له زور ورکه.
من سره دا موقع شتی بیا به جهنمیان دا چیغې وی خو دا موقع به نه وي. الله به ورته جواب کې څه وي ګوره واوره. اولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر ایا عمر نو در کړی موږ تاسو ته دومره چې نصیحت اغستو په هغې کې هغه چا چې نصیحت یې اغستی دی. وجاءكم النذير او راغلی و تاسو ته یره درکوونکې. دوی به وي موږ واپس کړي چې موږ نیک عمل وکړو. الله به ورته وي ولې ما تاسو سره دومره عمر نه و در کړی که په هغې کې تاسو نصیحت قبلولی نو قبول کړی به م وی عمر خو ما در کړی و که نه. دویمه دا چې وجاءکم النذیر یره درکوونکې پیغمبر مې درلیږلی و ور سره نو عمر درته میلاو شی او پیغمبر درلیږلی و نن ته بیا به ما واپس که نو څنګه واپس شي حجت قایم شوی که نه. حدیث کې راځي امام بخاري م راوړی په نورو کتابونو کې شتي چې شپېتو کالو ته څوک ورسېدو که نه نو د عمر په باره کې الله د ده وزرونه ختم کړو. شپېته پرې شپېته خو ډېر زیات دی که چېرته یو سړی زه وایم یو سړی دی دېرش کال عمر کې مړ شو او ده ته پنځلس کاله میلاو شي یعنی دی بالغه شو پنځلس کاله ته میلاو شي ورې دا لږ دي څه څلوېښتو کال عمر پنځوسو کال په دنیا باندې ماشومان هم پوهېږلي یعنی ولې په دین باندې نه پوه شوی څه دغه عمر ده دپاره کافي نه و. دې ځکې دې ته اشاره ده چې د خپل عمر نه فایده واخله ګورې د دې به تپوس کېږي دا وخت مه ضایع کوه د دې به تپوس کېږي بیا ګورې. فذوقوا فما للظالمین من نصیر بس وسه کوي نو نشتي ظالمانو لره هیڅ مددګار هیڅ څوک د دوی سره بیا مرسته کوونکي نشتي. هغه باباګان او هغه د دوی مشران او هغه مخلوق چې دوی د الله سره شریک کړی و هغوی به ولهم فایده نشي ورکولی. شیطان به هم دوی ته وایي چې لکه څنګه چې سوره ابراهیم کې دي چې تاسو ما عذاب کې زم یمه زه نه تاسو له فایده درکولی شم نه تاسو ما درکولی شي خو بس غلي شي او د عذاب څه کوي. الله به ورته وایي چې څه کوي اوس دغه عذاب. إن الله عالم غيب السماوات والأرض يقين الله پوه دے پپٹو خبر دا اسمان و دزمکی إنه عليم بذات الصدور يقين نغا پوه دے پاغ خبرو چی سنو کی دی. الله پا غیب باندی پوه دے. الله گوری چاس رزولم نکی جنتیان چې جنت ته ځي جهنمیان چې جهنم ته ځي رب العالمین د ټولو په کردار باندې پوه دی. رب العالمین ته د ټولو اعمال معلوم دي بلکې الله په هغه سم پوه دی چې په سینو کې دننه دي. غیبو د غیبو خبرې که هغه په اسمان کې دي که په ځمکه کې د دې علم د الله سره دی. یو مخلوق سره کائنا من کان چې هر څوک دی د یو مخلوق سره هم علم الغیب علم الغیب نشتی. ها دیسی که دیشی چی اللہ سوک خبر کی پا غیبو بانی دا جدا مسئلہ دا اللہ بے خبر ہے لکه اوز دا راتلون کی حالات چی دی پا قبر کی بس سکی کی سب نکی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چا خبر کرے اللہ خبر کرے بیا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم من خبر کرے. نو علم الغیب دا خاص تے پا اللہ پورے نہ دا ملائکو سرشتی نہ دا پیغمبرانو سرشتی نہ دا اولیاء اللہ سرشتی دی چا زرنشتی. اس نصیحت تے ٹولو تا هو الذی جعلکم خلائف فی الارض خاص اللہ غزات تے چوی گرز اولیتا سیو بل پسیو سیدون کی بزمک کی قیامت پوری دا نظام دی سروان دے د دې دنیا د آباد ساتلو دپاره الله دا طریقه جوړه کړې ده چې د بني آدمانو د تسلسل قایم دی. د پلار نه وروسته زوی راځي د زامنو نه وروسته نوسی راځي او بیا په هغوی پسې راځي او بیا په هغوی پسې راځي او د سلسله د قشر روانه ده. نو الله وایي تاسو به دقې شان روان یئ
دا تسلسل روان دے مانا دا چھنے اللہ بندگی ہو کئی اللہ تا واپس او کسو کفر کی فمن کفر فعلیه کفرو نو چاچی کفر کو پاگا باندی باوی کفر داگا خاکہ سوک داوی چی دے کہ سنگ نصیحت تے اللہ وی ماتا سیو بل پسی اسی دن کی گرز ہو لیے پس مکہ دے کہ سنگ نصیحت تے نصیحت دے کہ داری چی کل انسان دے کہ سو چکی چی پدی اس مکہ باندی ہمیں شپاتی کی دے نشتے نو چی ہمیں شپاتی کی دے نشتے نو بید آگا اللہ سر رابی تا مضبوط ہو لپکار دے خالائی فیو بل پسی رجو زمان مخ کی زما پلارو داغه نمخ کې داغه پلارو داغه نمخ کې داغه پلارو هغه ټول سلسله ختم شو اوس دې په شوبې زمانه مبري نو چې زلار شم بیا ما په شي زما بچي دې بیا پاګه په شوبې سلسله ده نو ټول الله ته واپس کیدون کیو كل من عليها فان پر اس مکہ چی سری اٹو فنا کی دن کی نو اللہ سر رابطی تو ضرورت تے او چا چی کفرو کو فعلیہ کفرو نو پاگا بندی بھئی کفر داگا سمانا پاگا بندی بھئی کفر داگا یعنی نقصان یاد تے ولا یزید الكافرین کفروہم عند ربهم الا مقتا او نزیات کافران لر کفر داگوی پنیز درب داگوی مگر غسا کافران چی سمر کفر کنن اوزی دمر ورطد اللہ کا زب و غصہ اگو تدیری وَلَا يَزِيدُ الْكَافِرِينَ كُفْرُهُمْ إِلَّا خَسَارًا او نزیات کافرانو در کفر داغوی مگر تاوان سمر چی دوی پلی کفر کورنن اوزی نو دمر تاوانونا دمرے تاوانم زیتی گی عذابون بیم دیری اس اللہ سبحانہ وتعالی آنگ کافرانو تا مشرکانو تا چید اللہ سر و شرکان جوڑول اگوی تیو عقلی دلیل بیانی او اگر دیسی جتاسو چید اللہ سر نور کم باطل معبودان را بلی او دا عبادت حق داری گنی نو اگوی سکارو نکڑی دی اگو رو خیلی لکنی جا سبحان اللہ دا توحید طرف تا دعوت سپناشنا انداز باندی قل ارائیتم شرکاءکم الذین تدعون من دون اللہ او آیا خبر را کئی پبارد معبودان استاسو هاگو کی چتا سویرا بلی سوا دلانا دا سوال گوئے دا طول مشرکانو نا دی کہ ہر قسم مخلوقی دا اللہ سر شریک کرے سوال دا غن دا دی ویتا چکم مخلوق را بلی دا اللہ سر کم باطل معبود چی ریزان لجوڑ کرے دی ارونی ماذا خلقو من الارض رو خیمات چی سپیدا کری دوی دزمکینا دا اللہ دا قدرت دلائل خو مخی بیان شو کنے وزا صورت پا آخر ہے کہ اللہ وی چی دوی سکری دی اگم مات رو خیزا زمان دا قدرت دلائل خو اے مسلمانانو تاسو مواوریدو اے کافرانو تاسو مواوریدو اے مشرکانو تاسو مواوریدو نو دا تاسو چی چا تا پراتی اے کافرانو اے مشرکانو دا اگوی ہم سنخی خو رو خیزا کنے سفرہو کہا ہے چیتا سوٹا پراتے ہیں داغین دیسی متاثر شوئی چی بندگی مولا شورو کرا سبحان اللہ سی چی کرے سی پیدا کری تھی نو دویم ام لہم شرکون فی السماوات ایشتی اگوی لر برخ پاسمانونو کی سبرخ ہے دا گورای زمان سرکا چیتا سوٹا پراتے ہیں بندگی کوئی یا گوی پس مکہ پیدا کولو کی دا اللہ سر شریک دی یا دا اسمان پا پیدا کولو کی دا اللہ سر شریک دی کسنگا بازوئی کنا دا جیزان تا مسلمانان ہوئے پا شرک اکتی وی دا پلانی چی دا اللہ سر برخ دا اللہ سر گورے چا برخی نیشتی گورے اللہ سر دا چا برخی نیشتی اللہ یک یوازی دے پخپل باچائی کی پخپل نمون و صفاتو کی پا توحید الوحیت کی چھ بندگی بھی صرف یوازی داغے کی گئی پا دیکھ اللہ یوازی دے گو رہے
دریم سوال داده ام آتیناهم کتابا فهم على بینت من آیا ورکره ده منگ دوی تا کتاب نو دوی پخکار دلیل دی ده دغا کتاب نا اللہ وی دوی چرا شرک کئی ولی ما ولی سنگ اسمانی کتاب ورکره ده پا کتاب کلی دی شرک سا دلیل ده چی دوی پسی روان دی کئی وسر وو دی خیلی کنا قل هاتو برهانکم لگه قرآن نور زینو کی چل لوی دی کتاسو سر سا اسمانی کتابی او پا آگا اسمانی کتاب کستاسو دی شرک دلیل یی یوی خیلی کنا وی خواهی چی ما چاہتا ویلی چی شرک کوئی اللہ خو چاہتا شرک داوت تا دیور کرد بلکہ شرک خو آغا گناہ دا چی دا رب العالمین پا دی گناونو کی دا گناہ بدیش بل یعید الظالمون بعضهم بعضا الا غرورا بلکہ وعدن کی ظالمان باز دا بازو سرم اگر دو کی دی سمانا دی اللہ وی چی دگا یو قسم خبرم نیشتی ند دوی دی معبودانو دی باطل معبودانو سر پیدا کری دی نی پاسمان کے سر برخشتی ند دوی سر آسمانی کتابشتی چی بھائی کر دوی دی شرک دلیلی خود دوی صرف پا دروغو دو کو پسی روان دی دیو بل سر دروغ ہوا دی کئی پاگی پسی روان دیو بل دوکی ورکی سنگ یو بل دوکی ورکی یو بل توی جی دا زمان معبودان دی دوی با منگ اللہ تنیج دی کئی دوی با دا قیامت پورا زمان سپارشو نا کئی دوی با منگ دا جہنم نبچ کئی دا طول یو بل دوکی ورکو لی زکی جی حقیقت خود دا نا دے کنا نو اللہ وی نوری سم نیش دی خود دوی یو بل دوکی ورکی و خوشا لپراتی دا بوتانو عجزی بیان شوا دا مخلوق عجزی بیان شوا دا دوی چیل اللہ سر شریک کرے نو بیاد دی اللہ طاقت واورا سوک چیل عبادت حق دار دے او دی مشرکانو پر خود دے عبادت داغا ان اللہ یمسک السماوات والارض ان تزولا یقیننا اللہ را تنگی اسمانو نوز مکان ده دینا چه او خوزیگی دوانا انت زولا چه او خوزیگی دوانا اللہ را تنگ کری دی یا دیسی ترجمه او کا یقینن اللہ بن ساتی اسمانو نوز مکان ده دینا چه زائلش دوانا زائل معنی چه او خوزیگی دوانا ختم شی دوانا دا زمکی عثمانو نے چا راٹنگ کری دی اللہ راٹنگ کری دا اللہ طاقت اللہ راٹنگ کری دی دینے چی دا ون خوزیگی دا زائلنش او چی کل اللہ وڑ قیامت راشی بیا دا ہر سختم شی نو سمر لوی او طاقتور زاد تی چی دا لوی مخلوق راٹنگ کری دی وَلَئِن زَالَتَا او کچرتَ زائلش دوانا ان امسکہما من احد من بعد نشرا بند ولدیل رہی سوکر استو دلانا دا با سوکر اٹنگ کی کلنا کل پس مکہ بندی اسو سکند زلزل رہی سوکر اٹنگ ہو لیشی نشرا اٹنگ ہو لی دا اللہ طاقت جے انہو کان حلیما غفورا یقینن اللہ دیر صبرناک بخن کے دے اللہ اکبر سرد دی دمر طاقت ہے اللہ پلو بندگانو تا صبر کئی ایک دمین رہنی سی دا گوی دی کفر تو گو رہا دا بندگانو دی سرکشی تو گو رہا دا گوی دی نافرمانیانو تو گو رہا دا باز واقع شرک تو گو رہا دا باز واقع کفر تو گو رہا اور دا اللہ صبر تو گو رہا نو غفورم دے بخانہ کونکیم دے دیری کو تاہیانی دخپر بندگان وغا بخی خواہ وَأَقْسَمُوا بِاللَّهِ جَهْدَ أَيْمَانِهِمْ او قسمو نکڑی و دوی پا اللہ باندی مضبوط قسمو نا دا دوی دا مکی دا مشرکانو حال بیانی گو رہا قسمونه با دوی کول دا مکی مشرکانو سق قسمونه با کول دا پیغمبر دراتلون محکی لئن جاءهم نذیر كا
کچر تراغ دوی تا یرا ورکون که کچر تا پیغمبر اللہ را ولی گلے کنا دا با دا مکی مشرکان ہوئے خواه پا قسم سر بیدا خبر کولا وی زمان دی پا اللہ قسمی زمان دی قسمی کچر تا اللہ یو پیغمبر را ولی گلے لیکونن اہدا من احد الامم خام خاکی گی بڑیر ہدایت والا دہر یود امتننا امتننا مراد یہود و نصارا دی دوی با سا قسم قڑو دوی با دائی وی کہ اللہ منگ تا پیغمبر راو لے گو کھنا نو منگ با دیسی اومنو دیسی چی دا دی یہود و نصارا و نبزیات ہدایت والا منگیو دوی دا پیغمبران وی سینا دا منلی منگ با منو خیچی کل پیغمبر را گی بیسو شو فلما جاءهم نذير ما زادهم إلا نفورا نهر كلا جراغ دويتا يرا وركون كي زياد نكو آغا دوي لرا مگر نفرت كلا جراغ الله ده تربنا پیغمبر راغ نو دوي ده غسر نفرت شوروكو تکبری شروع کو پیغمبر سپکو گنو او داغا پا مقابلہ کی چلو نا شروع کرو دا خلق دا اللہ ردین ناراول و اللہ بیام را گیر کرو اولی قسمو نا خورو دسا چی پیغمبر راشی منگے منو چرا گے نفرت تکبر اگر تسپک کتل دا شروع کرو زکا اللہ وی استکبارا فی الارض دا وجی دلوی کولنا پز مککی لدی دلہ سیو نمانو ومكر السيء او دوجي دمكر بدنا يا دبد چلنا بد چلونا شروع کرو دا پیغمبر خلاف دا مسلمان خلاف فاغا پا دوی بانی روا پشو ولا يحيق المكر السيء الا باهلی او نرا گیری مگر بد مگر او نرا گیری مکر بد مگر حق دار خپل او نرا گیری بد چلونا مگر حق دار خپل دا چل پچا بندی را واپس شی چاچی مکر کرے چاچی چل جور کرے سوکچی حق داری اما کبا کی بخپل تبا شو اگر مشرکان اللہ تبا کرو فَهَلْ يَنظُرُونَ إِلَّا سُنَّةَ الْأَوَّلِينَ نو انتظار نکی دوی مگر دا طریقی دا پوخانو طریقہ دا پوخانو سوا دوی مکہ طریقی تک سناشتی نا عذاب دا اللہ پوخانو بن عذابون را غیلو کنو اللہ وی دویم تکی تناشتی چا عذاب پی رائش دویم پا دک انتظار دی گس فلن تجدن سنت اللہ تبدیلا نو ہچری وبنمومی دا پار دا طریقی دا اللہ بدلی دا اللہ طریقہ گورے نا بدلی وَلَن تَجِدَ لِسُنَّتِ اللَّهِ تَحْوِيلًا او ہچری بونمومی دا پار دا طریقی دا اللہ اوڑی دا اللہ طریقی نا بدلی گی نا اوڑی پخانو سر چیسا چل کردے وقت قبر دوی سر ہو کی اس اللہ دوی را دعوت ہو رکے سوچو کئی فکرو کئی پخانی ما تبا کردی استاسو نزیاد زور ورو رب العالمین دیر مہربان واچائے واری چی پس طریقہ ہدایت دی خلکو تا ملاوش اولم یسیرو فی الارض اے نگرزی دوی پز مکہ کی فینظرو کیف کان عاقبت الذین من قبلیم بس یو گوری چی سنگشو انجام دا کسانو چی مخیو دا دوینا وَكَانُوا أَشَدَّ مِنْهُمْ قُوَةً اوہو دیر سخت دوینا پا زور و طاقت کی پخانو تا دی سو چکی گیا حالانکہ اگوی دوینا پا طاقت کی سو دیر ہوتی گو ہے اگوی دوینا پا طاقت کی پا زور کی دیر ہو چی آگا زور ور اللہ تبا کری دینا داو تا سخت کہہ رہی سوچ پا کر دی دی خبر کی وَمَا كَانَ اللَّهُ لِيُعْجِزَهُ مِن شَيْءٍ فِي السَّمَاوَاتِ وَلَا فِي الْأَرْضِ او ندے اللہ چی عجز کی اغل رس شیپ آسمان ونو نپز مکہ کی
رب العالمین ګور هغه زورور او طاقتور ذات دی. الله یاد کی چې هیڅ شی په ځمکه او اسمانونو کې ما نشي عجزه کولی. هیڅ شی په ځمکه او اسمانونو کې په الله نشي زورور کېدی. چې یو پیر اراده د عذاب وکړه کنه نو بیا څوک د عذاب واپس کولی هم نشي. انه کان علیما قدیرا یقینا هغه د پوه او قدرت لرونکې. قدرت لرونکې دا خو واضح ده، یعنی دا دومره عذابونه چې ورکړي دي پوخانو له او هغه ښه زورور خو الله قادر دی، پوه دی. ګوره پوه دی، هر څه ته ګوري، هر څه ورته معلوم دي. څوک د عذاب حقدار دی، څوک د عذاب حقدار نه دی، په دې باندې الله پوه دی. اوس ګوره په دې اخري آیت کې دې صورت الله سبحانه وتعالى خپل یو رحمت بیان کړی. لکه دعوت دې ځکه ورکو د مکې مشرکانو ته، د څه شي د تېر شوي آیت کې د څه دعوت ورکو؟ نه چې وګرځي سوچ وکړي په دې ځمکه کې پوخانو باندې څنګه عذابونه راغلي دي. نو بیا الله اوس دې آیت کې دا خبر بیانی وی که زو غواړم نو دا بندگان په هر گناه رانی ویشم، په ټکه به رانی سم چې گناه کی زبه رانی سم، خو دې سیزه نه کوم، بلکې موقع او مهلت ورکې الله دې بندگانو ته. اسی تاسو سوچو کې که مونږ گناه کوله او الله سم دس رانی وی نو څوک به پاتې شي؟ هیڅوک به نه پاتې شي. ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا او كثرت راني ولي الله خلق لرا بسبب دعمل نداوي ما ترك على ظهرها من دابة ننبه وبرخي بشاد ازمك باندي هس يسيدن كي سوكو پاتشه هی سوک بنے پاتی شوی چې ایک دم اللہ پا گناہ رانی وکولی. ولیکن یؤخرهم الی اجل مسمى مگر ورستکی دوی لرا یوی نیٹی مقرری تا بلکہ دار انسان یو نیٹھا دا غبر آئی جی پتا بلگی دا مرگ نیٹھا زان لدا دا قیامت نیٹھا دا بیا دا ٹولی نیٹھی دی اللہ ایک دم پا گناہ سوک نرانی سی دا اللہ رحم دے او چې کله دا نیټه راله نو بیا الله خبر دی دا عمل خو ټول نوټ کیږي کنه. لکه سورة المجادله کې الله سوی احصاه الله ونسوه، الله دا هر څه شمار کړي دي او هر څه نوټ کړي دي اگر کدي انسانانو نه هیر دي. نو چې کله دا نیټه راله بیا خو الله په هر څه پوه دی، نو بیا به ورسره حساب کوي. فإذا جاء أجلهم نو کله چې راشي نیټه د دوی فإن الله كان بعباده بصيرا نو یقینا الله دې په بندګانو خپلو باندې لیدونکې. بیا الله په دې هر څه پوه دی، د هر څه ویني، د هر څه اوري، په دې هر څه عالم دی. نو بیا به ورسره حساب کوي. په دې سره دا درس هم اختتام ته ورسېدو، دا سورة هم الحمدلله اختتام ته ورسېدو. سبب ان شاء الله په اووم مجلس کې د تفسیر په اووم مجلس کې بل صورت شروع کوو. الله دې موږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې، او الله سبحانه وتعالی دې دا قرآن د قیامت په ورځ زموږ دپاره سپارش کوونکی وګرځي. الله دې موږ ته د قیامت په ورځ د قرآن سپارش نصیب کړي، او د دې قرآن د لاسه دې الله موږ له په دنیا او په آخرت کې عزتونه راکړي. او الله تدوي چې الله دروږي په خله موږ ستا کتاب ته ناسیو، وایو زده کوي خایوي د دې دپاره چې الله ته رانه راضي شي. نو الله ته رانه راضي شي، الله دې زموږ نه راضي شي، الله دې زموږ نه راضي شي، او الله دې زموږ د ټولو اخري خاتمې په ایمان کې. هذا والله اعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.